د فراه د بخش آباد بند د جوړولو د مالي لګښت لپاره د بانکي حساب پرانیسته. د فراه د بخش آباد بند د جوړولو لپاره د مالی مرستو د راټولولو په هدف بانکي حساب د اوبو او انرژي وزارت او همدارنګه د اسلامي امارت د چارواکو لخوا پرانیستل شو. چارواکي وایي چې دا بانکي حساب یې د خلکو په غوښتنه جوړ کړی دی. دغه بند چې جوړیږي تقریبا پخوا دي دغه بند 400 میلیونه تقریبا ډالر دی هغو براور سوی وو، نو بیا د فراه خلکو وویلې چې موږ اماده یو تاسو موږ ته داسې یوه حساب جوړ کړئ بانکي حساب چې موږ دا خلک خپلې پیسې هلته جمع کړو دا بند موږ جوړو انشاءالله. نو هغه نظر هم موږ چې ریاست الوزرا ته ور وړو هغه هم تایید شو، نو د هغه په اساس باندې بیا هغه بانکي حساب یو څه ستونزې اداري ستونزې وې هغه جو پای ته ورسېدلې. نن د هغه حسابي یعنې هغه د بانک حسابي چې دا د هغه اکاونټ افتتاح ده. په ورته مهال د اقتصاد وزارت مسلکي معین عبداللطیف نظري په دې اړه جوړه شوې مراسمو کې د اوبو د مدیریت د ارزښت په هکله خبرې وکړې او اوبه یې د هېواد د اقتصادي پراختیا سرچینه وبلله. آب مهمترین ابزار است برای پیشبرد اهداف سیاست خارجی ما. ما میتونیم از طریق مهار آبهای خود سیاست خارجی خود را، دیپلماسی خود را در سطوح منطقه‌ای و جهانی تقویت بکنیم. هاخوا د فراه ولایت قومي مخاورو په دې ولایت کې د اوبو د سطح پر ټیټېدو اندېښنه وښوده او وی ویل چې د چارې خلک د څښاک وړ اوبو ته د لاسرسي بې برخې کړي دي. موږ د فراه خلک هم همکاري او کومک کوو، ځکه چې نن دولت شی نه لري، پر پښو نه دی ولاړ. تر څو چې پر پښو ودرېږي موږ به هم هغه خپل واسه ورسره کوو، ځکه چې د فراه په ولایت کې خلک د ډیرو ستونزو سره مخ دي. اوبه یو نیم سل متره لاندې تللې دي، خلک په ششو باندې اوبه راپورته کوي. چارواکي وایي د دغې بند په جوړېدو سره به د هېواد په لویدیځ کې 80,000 هکتار ځمکه خړوبه او تر څنګ به یې 20 میګاواټه برېښنا تولید شي. دا تقریبا 20 میګاواټه برېښنا تولیدوي او همدارنګه تقریبا 1,15,000 هکتار ځمکه خړوبوي او همدارنګه 1,16 میلیون متر مکعب اوبه ذخیره کوي. د بخش آباد بند پروژه د فراه ولایت او ګاونډیو ولایتونو اوسیدونکو ته لوړ اقتصادي ارزښت لري.